والله بور لدير خيست اجر ورك چکل بند الله لقرز ورك چکل دا آیات مبارکہ را نازل شو چې پتا سو کې سوک دی اغه کس چې الله لقرز ورک نو الله بول دوچن ورک عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یو صحابی دے ابو الدحداح نومے دے ابو الدحداح رضی اللہ تعالی عنہ راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توائی اللہ زمونگ نہ قرض غواڑی اللہ زمونگ نہ قرض غواڑی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتو او فرمائل وی اللہ تا دا قرض حاجت نشت دے اللہ خو بے پروازات تے اللہ تا دا قرض حاجت نشت دے خو اللہ وی چی دی زما پا نم ورکی نزب ورل پا بدلک جنت ورکا دا اللہ مون دا پاروی چی دی زما پا نم ورکی نزب ورل تا جنت ورکا وی خا اللہ دی سوائی وی آو وی دا اللہ حبیب تا تا علم دے چی زد دو باغون مالکم زما پا ملکیت کی دو باغون دے دا اللہ حبیب ما دوار دا اللہ پلار کے خرچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی ندی سی بنکے دا یو باغ با دا اللہ پلار کے خرچ کیو دا یو با دا خپل و بچو دا نفقی دا پارا باقی پری دا با پخپل اہل و عیال خرچ کے او دا یو با صدقہ کی اغوی ٹک دا دا اللہ حبیبا وی کم باغ چی مشتمل دے پا شپک سو کجورو باندے شپک سو ڈکی پکی ولادو دا کجورو دا اللہ حبیبا اقا شپک سو ڈکو والا باغ چی شپک سو کجوری پکی ولادی دے غمی ورک چکور تراغی نخپلی بی بی توائی وی ما اغا باغ ورکو چی کم کشپک سو کجوری ولانی وی بی بی ورطوائی مبارک شا دیر اخکولی سودا دی وکڑن دیر اخکولی سودا دا خو زمونگ دا اخیرت سودا دا وی صحابی چی راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی ابو الدحداح رضی اللہ تعالیٰ عنہ لرب العالمین پا جنت کی دیری میوداری مونی ورکللی او دیر پاخ پاخ محلو نورل اللہ ورکڑ دیر میوداری ونی اللہ ورکڑلے او پاخ پاخ محلو نورل اللہ ابو الدحداح رضی اللہ تعالی عنہ لپا جنت کی ورکڑ دو دنیا کی ورکڑل اللہ تبارک و تعالی بدل پا جنت کی ورکڑل تو دو دنیا باغ ورکینو اللہ بتال پا جنت کی باغ ورکڑل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داو مرزاکم بصدقا دخپل مرزیان علاج اکی پا صدقی سر دخپل مرزیان علاج اکی پا صدقی سر علاج سنت تے دا سنت طریقہ دا مریض لبا علاج کے ڈاکٹری دوائی با کئی حکیمی دوائی با کئی خود دی سر صدقہ ورکوا اکثر مریض دا صدقی پا وجہ خکیلی نبی علیہ السلام فرمائی داو مرزاکم بی صدقہ دخپلو مریضانو علاج کوئی پا صدقی سر امام بخاری رحمت اللہ علیہ لکلی دیوی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ لیو کس راغے ورتوی چی حضرت دا اوو کالو نمی پا دی زنگون کی زخم دے وکال اشول او اغی زخم نوی نزی او اغی زخم نخکی گی وکال میں اشول وی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ورطو فرمائل چی زمان رائی دادا چی تیو کوئی اوباس دا اوبو نو چی دا اغی کوئی نا اوبا شروع شی کنا نو اللہ بستا دا زنگون نوی نودری چی دا اغی زنگون نا دا اغی چی تا کوئی اوباسی او دا اغی نا اوبا چالوشی او خلقو تا نا پا شوروش نوی اللہ بستا دا زنگون نا دا وی نا ودری اوی دا قشان تی اشول چی اغی کوئی وکنستو او دا اغی نا اوبا جارشوی نو دل تا دا دا زنگون نا وی نا ودری داو مرزاکم بی صدقا دا خپلو مرزیانو علاج کوئی پا صدقی سر دخپلو مرضیانو علاج کوئی پا صدقی سر
معمولی صدقہ ورکوئے لگ صدقہ ورکوئے خوب دے سر اللہ دیر برکات و دیر خیرون را نازلی. حدیث مبارک کے رازی چکل سحر رنا اخی جنود و فرشتی آوازک یووی اللہم اعطی منفقا خلفا یا اللہ دا سوک چی پا مخلوق باندے خرچ کی خلفا اللہ تولا غور بدل ورکی دا اعلان ار ورس پرشتک سوک چی پا مخلوق خرچ کی یا اللہ خلفا اعطی منفقا خلفا اللہ دی خرچ کون کی لغور بدل ورکی فرشتہ دعا کی فرشتہ اعلان کی وی اللہم اعطی ممسکن تلفا یا اللہ چی سوک پا مخلوق خرچ نکی داغا مال حلاک کی داغا مال حلاک کی فرشتہ وائی یا اللہ چی سوک خرچ کی یو فرشتہ وائی یا اللہ غور بدل ورکی بلوی یا اللہ چی سوک مال نہ خرچ کی اللہ دا مال ولا حلاک دا مال ورلا حلاک نو دا غا فرشتہ آواز کی تا سبلی دی اکثر بناسا پا حادث راشی و طول مال بای حلاک شی پا یوزے بای جمع کڑے جمع کڑے جمع کڑے پا یوزے تی حادث راشی و طول مال لار شی دا دے صدقہ نورک دا دے پا مخلوق نلگی نو فرشتہ وی اللہ حلاک کی ولا دا دیسی مال نصف ایدہ چاگین مخلوق تا پیدنی دا غین مخلوق تا پیدنی حدیث مبارک کے رازی دا قیامت پورز بصدقہ دا بند سوری بھی سوری قیامت کے بعد ار سڑی دا سوری ضرورتی ار سڑی بخولو کی ار سڑی یوم ایدین شأن یغنی دا ار سڑی با یو شانی چی دا بل نبی بے پروا کردی دا بل صفی کر بینا دا بچی پی کر بنی دا ملگری بنی دا بی بی بنی شأن یغنی پا دغی ورز باندی دا صدقہ چی دا بد بند سوری دا بد بند سوری منگ خیال لدے کرے منگ چی صدقہ ورکونو منگ سڑی تا گو دا تو گو ریر دے دا صدقی قابل لے ورکم کا ورنکم یرا پا دیزے کے با خرچ کا والخی کا خب نئی پا دی کے با خی کا بخ نئی منگا سڑی تا گورو. حدیث مبارک کے رازی وی چی کل بندہ صدقہ ورکی کدی چالا ورکیو کدی پا مدرسہ کی ورکیو کدی پا جماعت کی ورکیو کدی بل چالا ورکی چی صدقہ ورکی نوی دا صدقہ دا اللہ تبارک و تعالی خیلاص تلارش دا اللہ لورکو اللی دی سڑی تا مگورا مدرسی تو جماعت تا مگورا دا اول دا اللہ پا نمزینوی دا صدقہ چی دا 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 اللہ خلاستا ورش من صدقہ بی عدل تمرین سوک چی صدقہ اوکی دا کجوری مرا اے دا کجوری مرا دا یوی کجوری پا برابرائی صدقہ اوکی دا یوی کجوری پا برابرائی یو کجور سمرا کم قیمت لری کیلو پا تین چار سو روپے دنو یو کجور چی بید آگی با سو روپے رگی. حدیث مبارک کے رازی چی سوک صدقہ او کی پا اندازہ دا کجوری لکہ دا کجوری مرا یوی کجوری مرا قیمت ورکی نو دا دا اللہ خلاص تلاڑشی و اللہ تبارک و تعالی یو ربی دا دی صدقی تربیت کی پالن ای کی پالن لکہ سنگ چی مونگ دا اس بچے پالو چی دا غڑ شی کنا نوی دقشان اللہ دا دی صدقی پالن کی چی میدان محشر شی و دا طول شروع شی و یو غر برا شی دا اغا صدقہ دا غر تا برسیدی لی دا کجوری مرا بیور کڑی ہو دا غیر با یو غر جور شوی دے بوی یا اللہ ما خپل عمل ناما اولی دلا پاگی که خوما دا عمل نولی دلے دا غر چرا لی دم را غٹ عمل خوما نولی دلے ارشاد بوتوشی چی دا اغا صدقہ چی تاور کڑی وا دا دے اللہ تربیت کو دا دین الوی غر جوڑ شوے دے وی بداور لپتل دا میزان و دا نیکو کے بیور لکی دا چی دے یوی کجوری مر صدقی بگنن دی پکر کیو چی پزانی و خورم ٹک تا پزانی خوروا پا بچوی خوروا پا ارچا خوروا صدقہ کوا دا جمکی. حدیث مبارک کے رازی صدقہ چی دا تت پہ او غزب الرب دا رب غصہ سڑی
او دا بد مرگ دا بندن لرکی بد مرگ لرکی دا اللہ غوصہ سڑی صدقہ دا بندن بد مرگ لرکی صدقہ دا بندہ چی دا اغا غوصہ سڑی چکل بندہ صدقہ کی چکل بندہ صدقہ کی نو پدی سر دا اللہ تبارک و تعالی غوصہ مڑکی پدی سر دا اللہ رضا حاصلی گی نو دا دیر خصیفت تیدہ دا اللہ سر جمع کول دا نور مونگ پزان لگو او صدقہ چی دا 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 رب العالمین سر جمع کول دا دا اللہ سر جمع کی حدیث مبارک کے رازی قیامت کے با اللہ تبارک و تعالی سلور کس بی حساب جنت تبوزی سلور کس با اللہ بی حساب جنت تبوزی یو عالم خوچ پخپل علم عمل کرے وی یو شہید چی دا وجود قربانی ورکڑی خوچ خالص دا اللہ دا رضا دا پارے قربانی ورکڑی دریم اغا حاجی سے چیاغا حج او کی بغیر دا فساد حج او کی خالص دا اللہ دا رضا دا پارے خوالتا با کم جنگ جگڑی و کنزلو کارون اون کی بغیر دا فساد نا او دریم سخی چی اغس صدقہ ورکڑی خوچ خالص دا اللہ دا رضا دا پارے ورکڑی چی دا چپ لاستی نا نی خبر شو صدقہ دیسی ورکوا چی چپ لاستی نا خبری لا تبدلو صدقاتکم بالمن والعذا نا چنن صدقہ ورکی او سبائی زباتی نا خلانا لصدقہ چی دیسی صدقہ ورکڑی چی چپ لاستی نا خبر شوی نی نو یو دق کس نو دا سلور کس با اللہ بی حساب جنت تبوزی عالم با عمل شہید خوچ خالص دا اللہ دا رضا دا پارے دا خپل وجود قربانی ورکڑی حاجی سیب چی حج کڑی بغیر دا فسادنا او سخی چی سخاوت کڑی خالص دا اللہ دا رضا دا پارے دا سلور کس با اللہ بی حساب جنت تبوزی حدیث مبارک کے رازی چی دا سلور کسا بی حساب جنت تننوزی نو دا دیبا اختلاف پیداش یو بوی چی زڑم بے زمان بل بوی چی زڑم بے زمان بل بوی چی زڑم بے زمان دا خوبا سلور وارا بی حساب زی نو اختلاف پیداش یو بوی ززمان بل بوی ززمان بل بوی زڑم بے دندکے گا اللہ با جبریل امین راولی گی چی ورشا دیل فیصلو کا چڑم بے بسوک زی جبریل امین براش شہید تا بوی تاوی چی زڑم بے زمان وی با آو وی با تا دا شہادت دا فضیلت دا چانا آورے دلیو ندی بوی چی دا عالم نا وی با چی تا دا استاز نا مخی تا جنت تا زی عالم دی استاز نا دی شہید خوبا مسئلہ حل ش حاجی سے بوی اللہ زا جنت تا زم جبریل امین بورتوی دا حج فضیلت خو عالم بیان کرنیو تا دا استاز نا مخی تا جنت تا زی نو حاجی سے بم ادرے نو عالم بوائی چی گنی زمانم بر را گئے زڑم بے زمان وی عالم چی مخامخ شی نو عالم با پخپل ہوائی چی یا اللہ ما چی دا علم کڑے وو نو دا می دی سخی پا سخاوت کڑے وو اللہ دا دی سخی برکتو چی ما علم کڑے وو نو دے زمان رڑم بے حق دار دے آواز بوشی چی دا سخی دا عالم نمخ کے کہ وہ عالم تی رست اللہ با سخی دا ٹوڑ نڑم بے جنک تا دندکی چاگا سخاوت کڑے و صدقی ور کڑی دا دمرا دا کمال خبر دا دا کمال لازمین دا دا دی پا کروڑونو پیسی ورکا و پا لکونو ورکا خپل مال تا گورا خپل مال تا و خپل طاقت تا گورا اللہ چی دے اگا اخلاص تا گوری دیر والی دا مال تا نگوری نو دق سخی تا با اللہ وی تا دا ٹولو نمخ کزا جنک تا دا سخی با دا عالم نمخ کے جنت تلاڑ شیو دا شہید نبمخ کے لاڑ شیو دا حاجی سیب نبمخ کے جنت تلاڑ شیو ذکر چی دا سخاوت پا وجبان دے عالم چی دے اغا علم کڑے ہو دا سخاوت پا وجبان دے عالم چی دے اغا علم کڑے ہو اللہ بتی نا دے مخ کے جنت تروان کی دے سخی تا با اللہ وی تا دا نمخ کے تا جنت نو صدقہ کی بسڑی تا نگوری صدقہ دا اللہ دا ذات پا نم ملائی گی حدیث مبارک کے رازی سپے چیدے سپے سپے تاسو
مسله اوریدل کنا سپیچ دی دا چې اوب جوټه کې نو دا بسو سو پیرین زی اولهن بالترا خور ور سرم پ یو پیرو مګد سپیدا جوټه دومره پلیت دا دومره پلیت سیز دی سپی بغیر د ضرورت د کورونو کې سپی ما ساتای ښا حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی بغیر د ضرورت نسپی ساتي د د د اجر نه هر ورس کمی کی هر ورس دا اجرم سیوا ډیر دی چې لا هر ورس تی نه کمی کی نسپی کورونو کې نه ساتو ښا هر ورس به د دې سړی د اجر نه کمی کیږي چې کور کې سپی نو دا عمل کو ډیر چې لا هر ورس را نه کمی نه چې سبا پاتیش نو سپی چې سسیز جوټه کی نو کتابونه وی په خورې میو زل وینځي خدا قص پیو یو رستګي او تګي تګي سپیو تګيو یو زنانه و بدکار زنانه پاحش او بدکار زنانه خپل پیزاری پړی تور واچو سپیلې اوبر او خېجو اغه سپی د ډېرې تند نه د پدې خټو باندې چکونه لګول په لمده خټه باندې تګيو ډېر زیات هدی ورل اوبر او خېجولې پا اگ کس پی باندی او با اس کولی اللہ دا اغی خزی فیصلہ دا جنت وکرل سپی چی سپی دی او چی پی اپا مخلوق او پا اشرف المخلوقات چی مسلمان دی انسان دی تپا غصہ دا قو کی چی دا دی با اللہ سمر لوی اجر درک سمر لوی بدل بی رب العالمین درکی چی کل پی تا صدقہ او کی چی کل دا آیات مبارکر نازل شو صحابہ کامیاب پدیو چې دلته به آیات وریدنو ما ګنټه کې به په آیات باندې عمل کړو دا آیات مبارکه را نازل شو لن تنالوا البر حتا تنفقوا مما تحبوا هرگز نیکی نشي حاصلولی تر دې چې هغه مال نه خرچ کړي چې کم مال تاسو ته خوخي چې هغه نه دی خرچ کړي نو نیکی نشي حاصلولی بس ابو طلحه رضی اللہ تعالی عنہ راغه وی دا اللہ حبیبا ما ته پټول مالونو کې غوړه مال چي دي هغه بیرحا باغ دي چې د مسجد نبوي مخامخ باغ د کجورو بیرحا امام الانبیاء بابا کې ناست پاستم کول وی دا باغ ما ته پټول مال کې خوخ دي وی دا اللہ حبیبا دا ټول باغ می دا الله پلار کې ور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل ویدا پا خپل اہل و عیال پا رشتہ دارانو بانے ولگو اگئی پا خپل اتر زامنو باندی تقسیم کو ویچے کل اے باغ ورکو نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل بخ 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 نا دا خوشالیغ کلیمہ دا مونگ چی سکلوئی کارو کنو مونگ وایو دیر خو دیر خو دیر اللہ دیر اللہ امام الانبیاء ورتوی بخ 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 دیر خو دیر خو دیر خو چه امام الانبیاء دومره د خوشاله اظهار کو چه بخ بخ نه چه الله بور لسور کړي چه الله بور لسور کړي عثمان ذو النورین رضی الله تعالی عنه بیر رومه دا یو کویو د یو یهودی سره وو اگر بتی اوبا خرسولی نو عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پس الان ویدا را بندی را خرس کا ویدا خو زمان کاروبار بندی گی ویزا نیم را کا و پیسی با پورا درکم نو پیسی ور لپورا ور کڑی و کوئی تی نیم واغس یهودی ور توی یو ورز بستانم بری یو ورز زمان بیری روما اگر وی ٹک دا نو دا اعلانو که وی زمان پا نمبر کی فری رازای نو چی دا آغا نمبر شنو طول و خلقو با فری اوبا وڑلی نو چی بیا با کل دا اغی یهودی نمبر شو نو اغا تا خوب سوک پاتی نو اغا پا نمبر با خوش شو نو اغا ورطوی راش دا نیم پسی موالا زو اس پا دی نیم سکو ما نو اغا نیمی مواغستو او طول مخلوق تای وقف کوی رازی و بتی سکی چی سمر خلقو بتی و بس کلی سمر زناورو بتی و بس کلی حشرات الارد بتی نزو بس کلی دا سمر لوی صدقه دا ستا ذهن کشتا چی دیسی یو صدقه چی تب مڑی غب چلی گی زان لپی ذهن وروا چوا زان سر محاسبه اکڑا چی صدی کڑی دی سشتا دی چی ستا دا مرگ نپس پا بیاتا تا میلاوی گی نو اغا بیری روما ورکو بیری روما بیری روما یو آغستا وقفی کو ویرازی اوبتی نسکی فری فری
صدقہ باندے اللہ ڈیر سور کی. منصور ابن عمار رحمت اللہ علیہ یو پیرا تقریر کو یو کس راغے سوال وکو مال یو سلور درہم پکار دی. منصور ابن عمار رحمت اللہ علیہ سوک پولا ورنکی نو دا یو یہودی غلام ناسو اپاسی دا ویزا بولا ورکل سلور دراہی میں ولا ورکل. خودی منصور ابن عمار رحمت اللہ علیہ تے وی ما تا سلور دعا گانے وکا غورتی وہ با کم دلتا وی کم دعا وی اول دعا خدا وکا چیزا غریبیم چی اللہ میں مالدار کی اگر غلام ہوتا ہے زا غریبیم چی اللہ میں مالدار کی اگر وی ٹک دا دعای اکلا وی اللہ دے مالدار کی وی دوی ما وی زمان مالک چی دے اگر یہودی دے دعاو کا چی اللہ مسلمان کی دوی ما دعای مکلا وی اللہ دا مالک چی دے اللہ اگر مسلمان کی وی درے ما دعا داو کا چی زغ ولامیم چی اللہ ما ازاد کی وی اللہ ازاد کی وی درے ما دعاو کا چی اللہ زمان و زمان دا مالک گناہو نماف اگر اگر مکلا چی دا غلام لیٹ راغی انہا اگا مالک کرتوی ولی ایسار شوی. منصور ابن عمار رحمت اللہ علیہ تقریر کو کس سلور درہم اغوختل ماور لورکلل اگر آتا سلور دعا گانے وکلن وی کمی دعا گانے وی اول دعا داو چی ماور توی ز غریبی دعاو کچی اللہ میں مال دارک وی تا سو درہم ورکڑی وی سلور وی ہون سلور زروالا سلور زروالا ورکلن وی بلس دعاو مائی چھے یا اللہ نا خویا و قبول اشتو چھے اللہ زا غریبی ما مالدارک ادویم میں ورطوی چھے دعاو کزا غلامیم چھے اللہ میں ازاد کیا گا ورطوی انت حرن لی وجہ اللہ دا اللہ دا پارا میں ازاد کری زا ویدرے ما دعا سوا مائی چھے یا اللہ زما دا دی مالک اسلام نصیب کی چھے دا مالک میں مسلمان شی اگر مالک وی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد الرسول اللہ وی سلورم اسو دعا وی سلورم اداوا چی یا اللہ زما او زما دا مالک طول گناہونا ماف کنو اگا مالکی ورطوئی وی دا دری زما پا وسکیو نما وکنل او دا یو چی دا چا پا وسکی دے اگا دے اگاو کی دا دری زما پا وسکیو او زما گناہونا بخل او ستا گناہونا بخل خدا اللہ پا وسکی دی نو اگا دے اللہ کی چی دا شپی اگا مالکو دشو خوبی ولی نو رب العالمین ورط خوب کی وی چی ستا پس قدرت کی سو اغا تا وکڑلو او چی زما پا قدرت کی و اغا دی ما تا پری خودل ستا گناہو نمیم ماف کڑو دا غلام می دلم ماف کڑو اغا تقریر چی کو منصور ابن عمار دا اغا اغا میم ماف کڑو او دا تقریر چی چوری دو دا اغیر طول گناہو نمیم ماف کڑل. اللہ دیر غنی ذات تے اللہ دیر بدل بندل ورکی دیر بدل تا با یو روپے ورکری او اللہ با در لعوصا و در کی پا میدان معشر کی نا یو خبر زان سر ذہن کی وروا چوئے زان لپی خیر تسلیو کے مطمئن بشے یو ورز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا طول دنیا کی رشتی نے دے کن دے دے کن رشتی نے دا طول دنیا رشتی نے چی منگ راغن کرو دا امام الانبیاء یوی خبری تا نرسی او نبی علیہ السلام صحابو توی زپ یوسو خبرو قسم خورم زپی قسم خورم قسم چی دا دیسی مضبوطی دی دا امام الانبیاء قسم خورو تا خو ضرورت نو دا اغا خبری رشتی نی دی خوی نپ یوسو خبرو زپ قسم خورم یو پا دی خبر قسم خورم چی کم سڑے صدق ورکی دا دب مال نکمی دا بس سیواکی کیوی زپی قسم خورم غسم ذہن تا خبر نپری اسی اڈیر کزار ہوئی ور بکووی بیا برا نشی مولی سے ہم تو کو ورکا کنٹ رائی وکا وی از دیرے چی داشتم ورکا مو بیا را لرام نشی ہم ستاب دا نبی علیہ السلام پا خبر یقین نشتا نبی علیہ السلام وی قسم خورم قسم چی مال پا ورکولو پا صدقہ نکمی گی دا بس سیوا کی زا قسم خورم او دا کم سڑی سر چی او تن ظلمو کی او دے ماف کی ز قسم خورم چی اللہ با دا مرتبہ اوچھتے منگوائیو کو ما مافی اوکڑا نو زبا کمزور اخکارشم نبی علیہ السلام وی اللہ بری درجہ اوچھتے ز قسم خورم چی تا دے ماف کو درجہ با دے اللہ اوچھتے بازی وی صدقہ کوم خو غریبی ما زورتوان نبی علیہ السلام وی دا طولونا بہترین صدقہ پی جنے طولونا بہترین وی یو ادا اغا صدقہ دا چی یوی پٹا ورکی یتیم لا پٹا ورکی غریب لا پٹا ورکی غریب لا
چې ډیره پټي او دویم چې ستا سره د غربت یری یی ته غریب او پټه صدقه غریب له ورکې د دې نه بل غوره صدقه نشته وریم کې غریب له خو پټه ورکې پټه او دویم چې یی غریب یریږي چې ګورې غربت را باندې را روان دی د دې نه بل غلط غور صدقه امام الانبیاء وی نشته ده به هر صورت رب العالمین دی پی زمونږ د ټول عمل کول نصیب کی او چا کور کی چې مریضانی ډیری صدقې ټیم په ټیم ورکوي په دې سره الله مرضیان خکې رب العالمین دی د عمل کول تو